بسم الله الرحمن الرحيم. لا تصوم ماشي دوي لا مو غني زاف بس سيد باوربوينت فاسو باوربوينت كي زمون درس ترانزيشن موبايل وكنا انيميشن دراس انيميشن كي سكوم يو برزنتيشن كلاس هو دا برزنتيشن كلاس كو اسلايدونو ورته کوم چې بيخي زیات دي دونه پرزنټیشن جوړ کړل دي دوه سلايډ دي زغوانم یو خودسی گوره ترانزیشن وخا یو ترانزیشن یو انیمیشن ترانزیشن چه دی سلایت تاور کول کیگی زغدم چه دا سلایت ختمی که بل سلایت رازی سر خم دیرائشی دسی شکل که دیرائشی زایده دا چه ختم چه دسی دیرائشی او دا بل چه دی پده شکل دیرائشی گوره دا بل دی پده شکل دیرائشی خودالی کل دی سرخم شکل که دیرائشی گوره دا هر یو جدا جدا نه دی دا د سره کوم ریشي دا د سره کوم ریشي صحیح شو انیمیشن به د دې لپاره استعمال دی ټیکس باکس سی ک اکس سی ک شیپ سی ار شی جو سی کلی کلو سی دې لپاره هم شي استعمال انیمیشن زورت ان پیپسی دا چې خلک راځي دا ټیکس سره کوم ریشي د څه شکل باندې ریشي او دا د سره کوم راځي دا د تم د څه شکل کې ریشي دبل سلایډ ترازم مته دی کنه دی دا ګلوبل سره مړی شو تم دا دی ا پدیش کړی شو دی او دا دا تم پدیش کړی شي ورچ کله زه F5 کلک دا خو ترانزیشن و اور انیمیشن دی او دغه ته دبل تا وره صحیح ده کنه نو بیا اوس وګورم دا ترانزیشن د سی وره ها دا ترانزیشن وره ها دا انیمیشن دی دا اوس وګورم دا انیمیشن دی انیمیشن چې څه باندې استعمالي دي ټیکس لپاره صحیح شوه ټیکس لپاره شیپ لپاره پکچر لپاره بٹن لپاره دې لپاره انیمیشن دی انیمیشن کوم سره یا مثلا د څه کوم دلته نوې د خپل پرزنټیشن کنټرول ان کلیک کړ کنټرول ان څه کار کوي او بیا کنټرول ام کلیک کړ کنٹرول ایم کنٹرول شفٹ ایم چبل پر اغه نو واغس سلایډ نو واغس دل ترار لمه او ملي کی چی مای پکچر مای پکچرز او دې ځکه څه کوم دل ترار لمه دې ځکه دا ټیکس میکس ختم کړه ټیکس باکس نو دا ختم کړه ډیلیټ مو ول دام ډیلیټ کړه دام ډیلیټ کړه دا انزرټ شیپو نو واغس یو شیپ مدل تور اور صحیح شو کاپی می دوی سره کاپی څنګه وسل کی کنٹرول وی سره کښه ا یو کاپی دل تشو بیا می کنټرول بل کاپی مدل تر اوسه بل کاپی می دل تر اوسه دا اوس خبرونه اوس زیمن سکیپ سره اورم دلته مکس اورم دلته مکس اورم ور په دې می کلک کړم لاړم فارمټ تا شیپ فیل تا اکس مو واغستم اکس کوم دی مای پکچر کې وته مې سیمپل پکچر کې د کې می دا اکس تاسو دې ته می لاړم فیل تا پکچر کې مې کوم اکس واغسته دا اکس واغسته دلته راغلم پکچر تلاړم ته دې کې مې دا اکس واغسته او دې بل تر راغلم فرض مثال تاسو موږ ساس اکسونه دي کنه هغه ته ډیزاین ورکو بیا پکچر تلاړم دا اکس واغسته زور ټایم چې کله دا سلایډ کلاسي کې دار ازي دا د یو جنر شي دا د بل جنر شي دا د بل جنر دا د بل جنر شي اول دې ته انیمیشن ورکو مې صحیح شو څه کوم لاړم انیمیشن ته ترانزیشن خو ته ورکو سره کوم لړم انیمیشن دا او ترانزیشن دا ترانزیشن تور کوم ټیم دا ډیزاین ترانزیشن تور کوم سلایډینګ ته صحیح شو اپلای می کلک او ترانزیشن دلته دی اول سلایډ ټیکست اپ انیمیشن نو ورکو دلته ترانزیشن دی ایکس باندې کلک کوم دا ایکس سره کوم راځي او به وي ها انیمیشن دلاله دا ایکس کوم سره راځي او ټیم دا ایکس تیمه ترا شروع را په شکل د شي شي شکل د فلای اوټ فلای اوټ هم صحیح نه فلای ان صحیح راځي
چشه فلای ان او دابل سره هم راځي وته دا دوی منه مشه ترکم دا په دې شکل لاندې راځي صحیح ده او دابل سره منه مشه ورکوم ورته دا دوته د سن مشه ترکم دې د سره منه مشه ورکوم ورته دا د سن مشه ترکم ای 5 مې کلیک کړو ګورم دا خو اوله انیمیشن پرزنت او ترانزیشن دا اوس ترانزیشن دی بل ګورم صحیح شو اوس ګورم د اول سره کوم حرکت ورکړې د سي دویم تا د سي دریم تا د سي اورې څلورم تا اوس انیمیشن د پات انیمیشن دغه لپاره استعمال دی دا ټول انیمیشن نه دلته چې ګورې څومره چې ګورې کچې دې کې کمی خوخ نشو لاندې ګورې انټرنس انیمیشن ورکوم ګورې د تا ورکوم انیمیشن سره کوم انیمیشن انیمیشن څو قسم دي ګوره دا انټرنس انټرنس په دې معنی چې داخليږي دا امفسایز دی او دا ایگزټ والا دی زسه کوم ټول انټرنس استعمالوم ورته ما دې دا انټرنس انیمیشن ور کوم سره کوم ورته چې را فلای ان د سن انیمیشن تر کوم صحیح شو او یا مثلا ګوره ریویو نه تخې د سه اوکي م کلک د سره کوم انیمیشن تر کې د تم چې مور انټرنس سره نو تم د تر کوم دا انیمیشن او دې په نور ته ایگزټ انیمیشن ورکوم چی شي ایگزټ اوس ترارم فلای اوټ اوکي دې بل تم سره انیمیشن تر کوم تم مور افیکټ دې کې نور افیکټ نه دي مثلا دسې اوکي ای 5 کلک دا څه غواړم پام دې وته دا ان دې نام ان دې او دا اوټ دې دام سایشوا کدور پریزنټیشن د هغه د پکار انیمیشن نه دشته بګي اولی انیمیشن اکشن انیمیشن موږ سره دشته دی سایشوا دا زه تر موږ اولی ابجیکټ لپاره استعمالو پر سره دا انیمیشن موږ سره کپریو کتل غواړي پریو دي زموږ ته خېګور اتوماتیک پریو دته وخی کنه خپل ګورل ته کلیک اتوماتیک پریو اون دی چې کله چې باندې کلیک کړه ته اتوماتیک دته اور او کته چې کلیک لری کې کلیک ملي کنه اوس په دې کلیک کوم خیر ده نه خیر ده دغه اتوماتیک پریویو نوم کلیک لري کړه لري دا نه پدې اوس دې تمه انیمیشن ورک کړه ته انیمیشن ورک کړه ته انیمیشن صحیح شو او دا دغه نه دی دغه تمه انیمیشن ورک کړه دا اوس کم جن راځي باټن خو نه راځي کنه زه تم شي وکړه د لیفټ خو نه راځي مته او به ایگزټ انیمیشن دی کنه لیفټ خو ته مزي ګوره زه تم ټاپ خو ده صحیح شو دا ان انیمیشن دی کنه یا مثلا دابل دی یا دابل دی اوس ته پریویو ز کتل غواړم ته پریویو ماته خو ته صحیح شو دا غواړم دا ډیزاین بدل کوم ته دا چی رائټ ډاون دی ګوره اې خې طرف نه لاندې یا رائټ ټو اپ پام دې صحیح ده نه دا چینج کول غواړي چینج کول شي یا کمبل انیمیشن ورته ورکې ګوره اټ انیمیشن اما غشې اندي یو هغه د ریسلوټس انیمیشن ورکول شي ګور د سن انیمیشن تور کو صحیح ده دا مې ور باندې شیو کو آرټ کول ده دا انیمیشن تور کو د دې باندې تاسو کلیک وسو نه شي ویلي کډی لټ کې انیمیشن څنګه ډیلیټ کړه په دا کلیک کړه ډیلیټ توه ایبل باندې کلیک کړه ډیلیټ توه ګورې په دې کلیک کړه ډیلیټ توه دا ډیلیټ کیږي ایو بل په وندو بل موږ سره ګور انیمیشن پین دی چې کوم کوم انیمیشن موږ استعمال کړی کوم شکل ګور دی شکل ته موږ انیمیشن ورکړل ته موږ کړل ته موږ کړل پریوی ګورې دا څه ګور اوس به خبر باندې سٹاپ میک لګو دې جن موږ غواړو کولای شو او هغه ټایم هم هیڅ څومره وخت پاتې نه مشه بل دې ټریګر ټریګر دې مهم کمانډ دا کمانډ چې استعمال استعمالېږي ټریګر زرا زم څه کوم دا کنټرول دبليو کلوز کوم دا پریزنټیشن خپل کنټرول دبليو ډون سیو دا کنټرول دبليو کې ډون سیو او کنټرول ان نو پریزنټیشن واپس بل تر هغه مو لیکو فارسی باندې پښتو باندې د شاګردانو د نمراتو نمایش صحیح ده یا نندارا دا مې ته لیکم بورډ مې سب ټایټل نه لیکم بیا کنټرول شفټ ایم واغستم بل پریزنټیشن واغستم
دلته مو تولی کشی ټاپ شاګردان ټاپ شاګردان صحیح شو دمو تولی راځم دلته نوم نو تولی کړو اول لازم هم ته هم ته راغلم دا مې دی خو ته راوړ چې فارسی لیکم کنه اول څوک اوملی کشی فرض مثال گل رحمان دوسرے کا سنم شری سید رحمان سید رحمان بل متلی کو محمد اسلام صحیح شو دا میں سلیکٹ ہو دسی بلٹس میں متورک دا زمون ٹاپ ترین شاگردان زغوارم دا پا شکل دا انیمیشن تو ہم کنٹرول شیفٹ ایم بلس انی پریزنٹیشن ہوا آسا دلتے میں سکر دام ختم کو دام ختم کو راغم دلته سچل میو کو انزل تلاړم شیپ می واغستم مثلا دیز کیم سچل کو دم یو شیپ رسم کو صحیح بل شیپ می رسم کو بل شیپ می رسم کو بیا راغم دلته داسې یو دنه واغستم تیر می واغستم او دا می دی خود ما خود وارم کنٹرول بینیو دا می سلیک کپی می کن دا اندی دیتا می راوستو سایش من بلا کپی می راوستو دیتا می راوستو پا دی می رایٹ کلک کرتا ہوں ملی کو ایڈیٹ اول نمرا سایش من کنٹرول ای بول می کن پا دی می رایٹ کلک کرتا ایڈیٹ می تو بایلی دوائی نمرا صحیح شو دومره دم سلیکټ بورډ مې کړ په دې بل مې رائټ کلیک کړ ایڈیٹ مې تولې دریم نمبر دی باندې مې رائټ کلیک کړ دلته راغلم ته مولي کښې مثلا اول نمبر زموږ څوک دی ګل رحمان دی چې بیا ونوایي چې استاد دلته بیا په وګړي وکړه ګل رحمان دیم رائٹ کلک بیا دلته دلته مت دا املی کی سید رحمان او دیکم بیا رائٹ کلک کړی کی خپل نوم لیکم شته دې نمبر ډیر شکر دی بولډ بولډ صحیح شو بولډ د سم کول شو د سن سره اکشن نوم راوړو ګور سن اکشن دلته م دا واغستو صحیح شو کنټرول شفټ مینو د سم دام دلته راوستو کنټرول کو کاپی کوي شفت په دې خاطر چې منظم راشي لاندې ګور دیسې کې زه عکس راوړم په دې مې کلیک کړ فرض مثال دا څوک دی دا ګل رحمان دی دا ګل صحیح شو ګل رحمان او دا څوک دی دا مثلا سید رحمان دی صحیح شو او دا څوک دی دا محمد اسلام دی دا نو دا واست صحیح ده چې چې موږ په دې مې کلیک کړ په دې مې کلیک کړ په دې مې کلیک کړ په دې مې کلیک دا دوړ مې کلیک وکړ سي رائټ کلیک ګروپ مې ورته وایلي چې یو شي نه په دې مې کلیک په دې رائټ کلیک ګروپ مې ورته وایلي او په دې مې کلیک په دې مې کلیک رائټ کلیک سم ورته وایلي ګروپ یو یو واکس شي زه څه ورته وایم ښه کمپیوټر ته دا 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 نه دی په دې دلته راځم په دې باندې کلیک کوم انیمیشن ته صحیح ده او تم دا په کوم شکل باندې ریشو ته دا زما ته راشي فلای ان په شکل باندې دا نه په دې شکل ریشي په دې مې کلیک کړو تم دا دې متم د فلای ان په شکل ریشي او په دې کلیک کوم دا دې د فلای ان په شکل ریشي په دې مې چکل کلیک کړ راځم ټریګر ته تم دا څه وخت ما ته راوړم تم دا هغه وخت ما ته راوړم ان کلیک اف ان کلیک اف رائټ ایرو شپک چکل په دې کلیک کوم ما ته دارش چکل په دې کلیک کوم ټریګر ګور ټریګر څه کار کوي دا دې ماته راشي چکل په دې کلیک کوم ماته دې دارش ان چې ایرو اته باندې کلیک کوم په دې باندې دا دې ماته خلاصي اوس ګور چې چکل اف 5 کلیک کوم د شاګردانو د نمراتو ننډارا اول ټاپ شاګردان څو دی ګل احمد سید رحمان مثلا دغه چکل کې ګور نو شینی او چکل زه ته غواړم ماته خو ولمرا دمرا
دریم نمبر خبر پوه شوې دا د څه شکل دا د ټریګر او دا بغیر دغه نه مونږ بل رقم کولی شو خو نه خو دا یې ښه طریقه ده پوه شوې دا د ټریګر کار باندې ډېر ښایسته راځي دا د څه شکل ټریګر انیمیشن پینټر څه کار کوي زه دلته یو بل سلایډ اخلم کنټرول ایم کلیک کنټرول شفټ ایم ووهي دلته مې ولیکه چې کمپیوټر څه ته وایي یا څه شی دی کمپیوټر چیست ومې لیکل ده چیست صحیح شوه دا مې ولیکه لاندې مې دغه تعریف ولیکه فرض مې په انګلیسي کې اېد مې ولیکل نو زه دته یو انیمیشن ورکوم ته تم کوم انیمیشن ورکوم د سینیمیشن اوس دا غواړي دا کاپي شي دته راشي خو ته نه پوهېږي چې دا کوم ځای نه چا ورته ورکړی کوم انیمیشن دی په دې بکل کې انیمیشن پینټر دا انیمیشن پینټر هم ته چې لاړ شي فارمټ پینټر دا ډیزاین کاپي کوي او دا څه کار کوي دا انیمیشن انیمیشن پینټر کله کدا کمی ته بدلې دا دې ته ورکوم دا مو ښه شو دا مو ښه شو خبر پوه شو ای فایو کلیک اوسو کور وتا ای دا په دې دا په دې دا په دې دا په دې وګور اول ټیکست سره راغی او دیم ټیکست او دوی خواته مونږ ته معلومات راکوي دا په څه شي باندې راځي ان کلیک باندې درې شي صحیح شو د پخواني په شکل درې شي کنه نرم ان کلیک یې صحیح ده څومره وخت نیسي دا وګوره د دې وخت څومره دی ډیوریشن زیاتوالی کمولی شي پکې ډیلی څومره وخت انتظار دی وشي بیا دی بل یو خلاص شي دا دې لپاره استعمالېږي مونږ که غواړ اول دا خلاص شي ګوره موو ایرلی او دا ورسته شو اوس ګور چې کله غواړي ګوره یو سلایډ شو چې مونږ کله F5 کلیک کوو سر نه شروع کیږي که غواړي دا اول دا کوم سلایډ کې چې مونږ سړي نه شروع شي شفټ F5 وکړي کې شفټ F5 او اوس ګور اول سلایډ شروع مې شو راي اے دوی مخه ته ماده شروع کوو راخه او بیا هغه بل ځکه چې ما دلته دا مخې کړ کدا به ته موو لیټر کما شفټ F5 کلیک کوم چې دا کرنٹ سلایډ ته وخی اوس ته ګور اول ټایټل شو پکې او بیا سب ټایټل شو پکې پوښ په خبر باندې دا چې شو مونږ سره دا مونږ سره انیمیشن ټاب مکمل خلاص شو ټریګر ډېر مهم کمانډ دی چې تخصیص توجه شو په دې باندې کار وکړي سلایډ شو کې ډېر جنجال لري.